خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على محمد الذي أرسله إلى العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين هم بحور العلوم والحكم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: إنا أعطيناك الكوثر. وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء بست. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف هو. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا وحبيب ربنا محمد وآله وبارك وسلم وصلي عليه. مجلس کے ناس سٹیج باندی تشریف فرما تمام دا قدر ورد درانو مشایخ علماء کرام خصوصا زمون سرا راغلی ملما شیخ القرآن والحدیث مناظر اہل سنت والجماعت العلامة المناظر المحقق سید السادات سید ایاز علی شاہ باچا سے مبارک او دیگر ددی علاقی باغیرتا باشجاعتا مسلمانانو الہ العالمین دی زمنگ استاسو رسول اللہ مبارک پمینہ کی دغا جمعواری دا قیامت دا عظیم ورزی دا نجات ذریعو سبب گرز امین ہوئی. معزز سامعینو مختصر ٹیم کسو مختصری خبر عرض کول غاڑم منگو تاسی الحمدللہ یوزل بیاد رسول اللہ مبارک پیادو پا خوشحالی کی راجمایو چی دا دی ترشا دا عظیم خدمت دا دی اغا حقیقت کی چی چوک دا پزان بانی دم ربو جڑی صاحب اخلاق حمیدہ الحاج محمد عمر حیات صاحب الہ العالمین دی داغی پا عمر کی مزید برکات کیگ دی الہ العالمین دی خیر کثیر ورکی چی دمر و عظیم محفل و مجلس تخفل رسول اللہ مبارک پیاد و خوشحالی کی تاسی پی امین ہوئی.
معزز سامعینو رسول اللہ علیہ السلام مبارک تا الہ العالمین ډیر کمالات ورکړیو هغه مبارک جامع الکمالات انسانو افضل البشر په انسانیت کې د هغه مبارک عمره جامع د کمالات و انسان نه په انبیاو کې او نه په رسولو کې تیر شوی دی او نه په ما بعدو کې راشي لا مثل له ولا نظیر له ولا مثال له ولا مثیل له هغه داسې یو واحد انسان الہ العالمین را لېږلی چې د هغه مثل او مثال په دنیا کې بالکل موجود کېدی نشي د هغه مبارک انسان صفات او مناقب الہ العالمین په خپل عظیم کتاب قرآن کریم کې خپل بیان کړي دي الہ العالمین فرمای انا اعطیناک الکوثر اے محبوبا مونږ تا ته اعطا د حوض کوثر کړي دا دغه آیت لاندې علامہ قرطبی رحمه الله شپاړس اقوال راوړي علامہ محمود آلوسی رحمه الله په خپل تفسیر کې دیر شقوال راوړي او د انا اعطیناک الکوثر ترجمه کوي او معناګانې کوي ولیکن هاغه راجح قول چې د رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دے چې هغه مبارک فرمای چې د انا اعطیناک الکوثر نه مراد د الہ العالمین دا دے چې اے محبوبا ما تا ته اعطا د ډیر خیر کثیر کړي دا الہ العالمین رسول اللہ علیہ السلام مبارک تا خیر کثیر ورکړو صاحب د کنز العرفان په دغه ځای کې هغه انواع بیانې او هغه مراتب او مناقب مقامات بیانې چې کوم الہ العالمین رسول اللہ علیہ السلام مبارک ته ورکړو چې هغه خیر کثیر کې کم مقامات او کم کمالات د رسول اللہ علیہ السلام مبارک حضرت عبداللہ ابن عباس سے فرمائی چې د هغې خیر کثیر کې یو کمال چې الہ العالمین رسول الله مبارک ته ورکړو هغه د بهترین اخلاقو ورنو زکا الله فرمای انا اعطیناک الکوثر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مانا کی تفسیر کے ترجمہ کیا چې الہ العالمین نبی کریم تا خیری کثیر ورکڑے دے خیری کثیر کی دا آقا علیہ السلام کمالات دی دا آقا علیہ السلام مبارک تمام معجزات دی نبی کریم علیہ السلام تا الہ العالمین پہاغ خیر کثیر کی یو کمال اعطا چکڑے وا دا خو اخلاق وا نبی کریم تا اللہ دیر عجیب اخلاق ورکڑیو دیر بہترین اخلاق ورکڑیو دیر مزیدار اخلاق ورکڑیو ولی بہترین نہیں چی الہ العالمین اخبلا تفسیر کئی الہ العالمین اخبلا تعریف کئی الہ العالمین اخبلا قرآن کریم کی بیانے اللہ فرمائی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ اے محبوبہ تمہیں دنیا تا نہیں لے گلے لیکن کت دنیا تا تلے پڑیرو خو اخلاقو مزیدارو اخلاقو سرم لے گلے تاسې خلک دومره ډېر ناسې ولاړې او صرف دې درې څلور کسانو پکې سبحان الله آواز راکړه دا پیغمبر لکه چې صرف د دې د ستاسو نه دی که نه د چا چې رسول الله مبارک سره مینې لږ لاسونه اوچت کوي ټول په محبت سره وایي سبحان الله یو خبره کوم بار بار نشم کولی په سبحان الله ویلو باندې نه پیټرول مصرف کیږي نه سینجی نه نورې پیسې بلکې تاسو ته په زیادت ثواب حاصلیږي او ملاویږي په ناس باندې نو ولې بیا نه وایي محبت سره سبحان الله وایي ورنو الہ العالمین قرآن کریم کے فرمائی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ
راشد آقا علیہ السلام مبارک عظیم اخلاقو تا اگورے چی الہ العالمین صفات بیانے کمالات بیانے اللہ رب العزت بخبل کتاب کی ہاگا کلام بغیر دا تاکید نراوڑی تاکیدات راوڑی انم دا تاکید دا پارا لعلا کلامم دا تاکید دا پارا خلق عظیم کی عظیم صفتم دا خلق دا پارا دا تاکید دا پارا خلق کی تنوینم دا تاکید دا پارا جملہ اسمیم دا تاکید دا پارا الہ العالمین دا نبی کریم علیہ السلام صفات عام نبیانے اللہ رب العزت یو تاکید نا دونا درینا بلکہ پنززلی تاکید کئی چھے اے محبوبہ منگت پڑیر تاکید سرا پخو اخلاقو دنیا تلے گلے نبی کریم علیہ السلام تا الہ العالمین سا عجیب اخلاق ورکڑیو عجیب اخلاقی ورکڑی نبی کریم علیہ السلام یو رزی را روان دے راغلو مدینی شریفین بہر یوم دشت و بیابان ترازی یو وندا لہاغ ونیلان دے سملاستا سر تیزان تا یو سیز کے غصہ نبی کریم آرام کی اددے تورا مبارک ایزان سرخوا کی غصہ پدی کی یو کافر را روان دے او آغا کافر بزرگ دا رسول اللہ علیہ السلام مبارک سر دیر زیاد بغض و کینوا دیر دشمنی بید دا مبارک کولا آغا کافر راغے نبی کریم علیہ السلام پرود دے اددے کافر راغے تورے راو آغستا دا نبی کریم علیہ السلام مبارک پسنا مبارک بانی تورے کے غستا نبی کریم توائی اے محمدہ صلی اللہ علیہ وسلم اس آیا چتاب منسو خلاص کی دیر دا کبر نڑک خبر دا کافر کئی رسول اللہ مبارک توائی رسول اللہ مبارک ورتوائی زچ کم الہ العالمین دا دی دین دا خدمت دا فارا را لے گلیم آغا اللہ بمیدر نخلاصی آغا کافری پسن بان ناستے ترم اور سردا نبی کریم علیہ السلام چی صرف دغ خبر کئی کافر بان روب راگے زلزل راگا ترے دلاسنا اغر زیداد نبی کریم علیہ السلام نوچت شو پسیڈ بانی سملاسا ادرے دینشے نبی کریم پاسے دا تورے راو آغستا او دا کافر پسنے کی غصہ ورتوائی اس اوایا چتاب مانسو خلاص کی کافر ورتجاڑی فریاد کی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیر دے نن میں پریگ دا بیا بستا مختن رازم دا نبی کریم دا شان نا قربان دا نبی کریم دا اخلاقو نا قربان دا نبی کریم دا کمالاتو نا قربان چھ کافر آگے او نبی کریم مبارک علیہ السلام قتل کے او نبی کریم چکلا قادر شد اغپ قتل بانی ورتوائی لارشا دا اللہ دا رضا دا پارا میں پریغستے آغا کافر چی دا نبی کریم علیہ السلام اخلاق تا او قتل چی سمرا عجیب انسان دے ما خود دا ارادہ دا قتل کڑیوا لیکن دا پا ما قادر شد چی ما قتل کی بیامم نا قتل کے یقیناً دا اللہ پیغمبر دے یقیناً دا اللہ نبی دے یقیناً دا اللہ رسول دے آواز کی اشہد انک لرسول اللہ لاست راکا پدی گواہی کو چت دا اللہ پیغمبر پہغٹ مسلمان شاہ ورنو نبی کریم علیہ السلام تا الہ العالمین سا عجیب اخلاق ورکڑیو زکا عبداللہ ابن عباس وی انا آتوینا کل کوسر نبی کریم علیہ السلام تا الہ العالمین اعطاد خیری کثیر کڑیوا یو قول دا نقل کئی چی دا مبارک تا اللہ اعطاد خیری کثیر کڑیو سنگا چی دا مبارک بخپل امت باندیر زہیرو دخپل امت دا مغفرت سوال بے ہر وقت دا اللہ نہ کولو حدیث مبارک کے راضی ہاغیو دعا مستجاب چے تمام انبیاء ہوتا الہ العالمین ورکڑی و پا دنیا کے چے دا مستعمل کے چے چغوارے غوغوارے نبی کریم علیہ السلام مبارک یوازنے ہاغ مشفق پیغمبر دے چے ہاغ دعا ہم پا دنیا کے نے استعمالی امت تے اخرت تساتی رنو نبی کریم علیہ السلام فرمائی ان اللہ
أعطى لكل نبي دعوة مستجابة وإن اختبأتها شفاعة لأمتي يوم القيامة. نبی کریم علیہ السلام کہا غا دعا پا دنیا کی دا اللہ نغختے وے اللہ با ورطمال دولت ورکڑے وے اللہ با خست محلات کورنا ورکڑی وے الہ العالمین با عظیم فراخ رزق و طعام ورکڑے وے لیکن نبی کریم سختی تے ریا آقا علیہ السلام تکالیف پزان تے ریا غربت خوخی تکالیف تے رئی مشقات برداشت کی لیکن دید پارا چہا گئے دعا قیامت دا پارا ساتھی حضرتی جبریل راغے نبی کریم توائی چھ اللہ فرمائی اے محبوبہ آگئے دعا چھ مستجابہ میں درکڑے را پدی دنیا کے اوغاڑا آغا دنیا کی ماسر حساب و کتاب دا امت مکوا زار قربان دا نبی کریم علیہ السلام دا منی دا محبت نشم نبی کریم ورتوائی اے جبریلہ پدی دنیا میں پزان بانی تکالیف وخدی مشکلات میں خوخدی لیکن خپل امت بانی آخرت کی تکالیف نشم برداشت کولے اللہ تا آیا ہاگا یو دعا چی دی دنیا کی دراکڑی دا ہاگا دعا بقیامت کی تانغ عالم اور طول امت بماسر جنت تبوزے زکا نبی کریم فرمائی ان اللہ اعطا لکل نبی دعوت مستجابہ یقینا الہ العالمین تمام انبیاء تیو دعا مستجاب ورکڑوا وان اختبأتها شفاعتا لامتی یوم القیامہ نبی کریم ہاغ دعا بقیامت دا عظیم و رزید پارسا تلوا رسول اللہ مبارک تا اللہ خیری کثیر ورکڑیو دا میراج پا سفر بانی معجم کبیر کی دار وید ذکر دے کہ رسول اللہ مبارک کل لاڑو اسمانونو کی نظاری گوری حالات گوری چی گوری پا یو طرف باندی یو قوم دے یو جماعت دے جبریل علیہ السلام نا پختنا کئی دا خلق سوگ دی حضرت جبریل جواب ورکی محبوب دا موسیٰ علیہ السلام امت دے قوم دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زڑکی لکھ خفگان احساس کئی او مبارک وائی چی ما اویل چی ما تخو اللہ دمر امت زیاد را کڑے پٹول امتونو باندی چی پا آغا فضائلو چی ما تا اللہ پنور و رسولو را کڑی و پا انبیاء یو پا کدا دے چی زما امت پاغی زیاد دے نو دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم خو زمانا ما تا زیاد خکاری رسول اللہ مبارک زڑا لگ غن احساس خفک لگ احساس دا خفگانو رنو نبی کریم تا حضرت جبریل فرمائی اے محبوبہ مخفکیگا تیو طرف تا گوری دا قوم دا موسیٰ علیہ السلام دے لگ دی بل طرف تا مگورا نبی کریم چے اسمان کی بل طرف تا گوری یو عظیم قوم دے یو جمع غفیر دا نبی کریم وائی چے ہاگا قوم دا موسیٰ علیہ السلام دما دا قوم پمینس کے رات لو دمرا عظیم قوم میں ہو لیکن دا ہاگا امت نمی اڑان دی سپین کسان روانو رنائے کولا پڑکائے کولا آقا علیہ السلام پختنا کئی من ہاں اولائی اے جبریلہ دغ کسان سوک دی ماتے تعریف کا جزما دا امت دوڑان دے روان دی حضرتی جبریل جواب ورکے اے محبوبہ دغ شاتستا امت دے او دغ سپین کسان مستاد امت دی لیکن دا عام کسان ندی عام اشخاص ندی عام رجال ندی لا ہاغ 70,000 کسان دی ہاغا او یازر کسان دی چی اللہ ویلی تاتا چی محبوبہ دغا او یازر کسان با بی اساب و بی کتابا جنت داخلو ما رنو نبی کریم علیہ السلام چکلا دا میراج دا سفر نواپسی اکڑا روایت کی رازی آقا علیہ السلام مبارک با خفگان کولو ہر ٹیم بنا راز و خفبو چدا بے ویل اللہ ماتا عظیم امت را کڑے زیاد امتی را کڑے دے لیکن آغا 70,000 کسان کم دی اللہ تبی سوالو جڑا کولا یا اللہ زما امت کی آغا کسان زیاد کچھ بھی اساو بھی کتابہ جنت
تزي رسول الله مبارک بډیر خفو روایت کې راځي محمد ابن سعد په خپل تاریخ الطبقات الکبرى کې البغدادي هغه الطبقات الکبرى کې دا تاریخ بیانې چې رسول الله مبارک کله د معراج د سفر نه راغې مبارک علیه السلام یو طرف ته خوشاله او ځکه عجیب سفر کړو بل طرف ته دغه سیز لږ خفه کړو چې دا کسان خو کم دي ورنو نبی کریم علیه السلام خفده زړی خفقان کوي ناراضه ده صحابه کرام سرم خبر نه کوي بیبیانو سرم خبر نه کیا جبل نور تلاړه دری ورځې دریش په سجده لګي الہ العالمین تا او جاری فریاد کوي یا الله ما تا دغه کسان زیات کا چې بي حساب او بي کتابه جنت تزي د دری ورځو دریش په نه بعد عمر سیف خلق را جمکل اغل نبی کریم پسې نبی کریم د غر د طرف نه را روان دي حضرت عمر راغه فداک ابي و امي مور او پلار می درنه قربان شد الله حبيب اولی خفي ولی ناراضي آیا س آفتی سماوی را روان دي مونږ خبر راکا ولی خفي ولی خبر نه کې ناراضي نبی کریم ورتوای اے عمر صاحب او نور صحابه کرامو مخ کی خفو ما لیکن اس خفنی ما زیر دے خوشحالی دا حضرت عمر ورتوائی جانانا منگتیم بیان کا نبی کریم ورتوائی زد میراج پا سفر العالم ماتا اللہ ویلیو چی 70,000 کسان با بی حسابو بی کتابا جنت تبوزی لیکن آغا کسان کمو زما زڑپ اغیبان دیر نخوشحالی دا ما دریو رزی دریش پی اخبل رفتا سجدہ اولگولا الہ العالمین راتا اویل اے جانانا مخفقیگا آغا 70,000 کسان خزان تدی لیکن دا آغا او یازر کسانونا یو کسرا او یازر کسان نور جمکا یو سر او یازر جمکا او دا ټول ببی حساب او بی کتابا جنت تداخلو ما او یازر سره یو کسره نور او یازر جمع کلک هونه خلق جوړ شول دا ټول به حساب او به کتاب جنت تزي نو امام علامه قرطبي رحمه الله د عبد الله ابن عباس سے قول ذکر کړي چې د خیر کثیر نه مراد دغه شفاعت د رسول الله مبارک دی چې دا شفاعت په قیامت کې د رسول الله مبارک ډیر زیات مونږ به هغه مبارک ته محتاج یو او هغه په مقام محمود کې صرف سجده لګي الہ العالمین د طرف نه باواز کیږي چې محبوب سردی او چت کا دا کم قوم او جماعت چې دراوسته دې ته می حسم مغفرت او بخنه کړي او چې ستا امتی او پزړه کې دنیا نه د ذری عمر ایمان راوړي اب تاسو سره جنت ته داخلو ما رنو نبی کریم تا الہ العالمین خیر کثیر ورکڑیو زکا اللہ فرمائی انا اعطیناک الکوثر یو قول دادے چی دا حوزی کوثر مراد دے ظاہر لفظ الفاظ کی چی حوزی کوثر رازی اغا مراد دے رنو حوزی کوثر عام زین دے عامی اوبن دی عام کیفیت ندے امام بخاری رحمہ اللہ بخپل کتاب بخاری کی حدیث نقل کی نبی کریم فرمائی حوزی کوثر ہا غزیرے زباد قیامت با عظیم و رزبانی دخپل امت انتظار کوما او امت بمیمات رازی او زباد حوزی کوثر اوبور کوما نبی کریم فرمائی چی دمرا حسین اوبدی چی دا شاطو نخوگی دی دا پیو نسپینی دی دا واور نیخی دی نبی کریم فرمائی چی دا قیامت عظیم اور رزبا یو رزبا 50,000 سال وی لیکن واورا اے امتی چی چام دا نبی کریم علیہ السلام مبارک دلاسنا دا حوزی کوثر یو جام ابوس کلی نو 50,000 سال رزبا بیا تندم محسوس نکڑی زکا اللہ فرمائی انا اعطیناک الکوثر اے محبوبہ منگتا اعطاد خیر کثیر کڑی دا یا دا حوزی کوثر کڑی دا یا دا نیری کوثر کڑی دا او یو بلا ترجمہ دا کئی چکل دا رسول اللہ علیہ السلام مبارک زوی مبارک وفات شاہ عبداللہ سے کافر دا پروپاگنڈا خورکڑا چیارا دا پیغمبر علیہ السلام چی دے دا خنر اولاد طول ختم شو او دا
دا چې دا کم کتاب قرآن بیانې او دا کم دین اسلام بیانې نر بچی ختم شول بس دا بم وفات شي دا لاره به مخکې نزي لیکن الله س عجیب ذات دے نبی کریم چې کله خفشه په دغه خبرو باندې رونو عام ماحول کې چې د کوم انسان بچی وفات کیږي یا بچی نه کیږي یا بچی د سو کالو شین وفات کیږي په عام معاشره کې پیغور دے عار دے هغه انسان زړه کې خفقان احساس کوي یا نبی کریم علیہ السلام د دوانو جهانو سردار او سالار دے کافر چې دا خبره کوي چې دا پیغمبر دین به مخکې نزي نبی کریم خفده الله رب العزت نبی کریم خفقان تنور کوي الله وحیا نازل کړه الله فرمای ان اعطیناک الکوثر اے محبوب مخفقیگا کتان من عبداللہ سے واغسا بدل کی مو صدیقی اکبر درکا حضرت عمری فاروق مدرکا عثمان ذوالنورین مدرکا حضرت علی المرتضی مدرکا حضرت عاصم عبداللہ ابن طارق مصعب ابن عمیر مدرکا اے جانان مخفقیگا سادہ دین و دغل عرب صحابہ کرام قیامت دا پوری خلق ترسیا یو لنډ روایت ویم طویل واقعا د خوال غرض حضرت حبیب او زید صاحب چې کله په عصفان کې جنگ کې گیر شول او دا مبارکان راوستل نو دی دا دین د خپل سرونو په قرباني او څنګه موتا ته را رسولې ورنو نبی کریم خپل شاګردانو ته عجیب دین خودلې دے عجیب تبلیغی ورته خودلې دے لازم او استاد کوشګسو پشان تبلیغ نه دے لازم او استاد د عوامو پشان تبلیغ نه دے دا پیغمبر دین دے تبلیغ دے شاگردان موریدان صحابہ کرام دی پا عجیب انداز بانی تبلیغ کئے نبی کریم خپلو شاگردانو تا دغ دین خود لے و دغ لارے خود لے وا چے اے صحابہ کرامو دین با بخپلو سرنو قربانے بانی مخ کی بوزے حضرتی حبیب راوست کافرو گرفتار کا دا پانسی پتخ بانی ادرولو پڑے راولو حضرتی حبیب تے پغاڑ کیا ابو سفیان دغه ټیم لا ایمان نه دی راوړې راغه ابو حضرت حبیب ته یو عجیب خبره کوي حبیب صاحب توي چې ته صرف دومره الفاظ وایا چې کاش کې نن د حبیب په زید 500 پتخ محمد مصطفی ولاړوي ته بلاړ شیخ خپل بچو ته مونږ به پریږدو زار قربان د صحابه او د مینې او د ایمان او د غیرت او د شجاعت نه حضرت حبیب جواب ورکړي اے ابو سفیان ته خو سالاری مشری تمره بیکار خبر ستا په خوله باندې خون نه کوي ته دا وې چې زما پیغمبر دی د 500 پتخ ولاړوي والله العظیم چې زما دا وجود ذره ذره شي زه خو یوازم چې اولاد مې ټوټي ټوټي شي خو د خپل پیغمبر علیه السلام محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په خپې کې یو ازغي عمر درد محسوس کوله اغه تم تیار نه ورنو هاغ صحابہ کرام الہ العالمین یادئی انا اعطیناک الکوثر مخفقیگا اے جانانا کا عبداللہ سے مواغستا تا تمی بدلکی حبیب درکا زید میں درکا آغا خلق بستال آرا مخ کی بوزی مخفقیگا پدی آیت کی دیر تفصیل لے چھ مخ کی سر ربط صدے اغی کی سلور خبری دے کی سلور خبری یا زمان شیخ سے مبارک بدلتے او دری خبری دیر عجیبہ کہ ولی اغی طرف تم نظمم ترتکوم وقت کم دے و یو لنڈ خبر بلکوم چو طبقات الکبرا کی دا تاریخ ذکر دے دغی صورت چکل دا شان نزول دے اغا پس منظر بیانی چی با عربو کے شاعرانو رسول اللہ مبارک چی خپل اللہ سنگ خیر کثیر ورکڑے پاگے کی یو قرآن پخپل چی دا خیر کثیر نیو نوعدا چی دا مبارک تا اللہ اعطوا دا دمر عظیم کلام کڑی وا سنگ چی مبارک قیمتیو دسی کلامم قرآن کریم کتابم قیمتیو رسول اللہ مبارک چکلا دغ دین او دغ قرآن کریم خلقو تخودا نو کافر دا خبر کولا وچیر دا پیغمبر دا پدی کور کی پخپل دا کتاب جوڑی یا دسر خلق ملگری دا غی جوڑی دا اللہ کتاب و کلام ندے ورنو اللہ قرآن کریم کی فرمائی مختلف زیا اعلان کی چلنجور کی اللہ فرمائی قل ان اجتماعت الانس والجن
على ان يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. اے عربو کتاسو دغه خبر کوي چې دا نبی کریم پکور کی کلام جوړے کتاب جوړے تاسو کی دغه محمد د ماشوم توب نرالوی شو صلی الله علیه وسلم د ماشوم توب نو اخلاق تر سلويخ کلنی پوری تر 50 کلنی په دغه ټیم کې دغه زندگی تاسو سره تیر کړه. دغه نبی او دغه پیغمبر نکم سکول ویلې نه کما مدرسه ویلې دا نه د چانا سبق او کتاب ویلې یا څنګه دا شاعرم نه ده یا څنګه کی دیشی چې پکور کی ځان سر کتاب او کلام جوړے نو الله اعلان کې د جانان پخلا اے محبوبا دی خلق ته وایا قل ان اجتمعت الانس والجن ورته وایا انس جن را جمع شي دغه کتاب په مثل باندې یو کتاب جوړ کړي یو کلام جوړ کړي لا یاتون بمثله تاسو دغه کتاب په مثل کتاب نشي جوړه زویم ولی نشو جوړولې چې الہ العالمین په خپل دغه کتاب قران کریم جوړ کړي دي او چې الله کوم سیس جوړ کړي او دا د الله ازلی صفت دی الہ العالمین صفت دی کلام الله دی نو د اغي پشان به مخلوق بیا سه جوړ نبی کریم تا الله رب العزت اعلان کړي اے محبوبا کا کل کتاب نشي جوړولې دی خلق ته وایا چې صرف پلسو سورتونو باندې راتګو کوي فاتو بعشر سوره پلسو سورتونو باندې راتګو کوي د قران کریم په مثل جوړ کوي کداسم نشه کوله بیا راتګو کوي بسورتن کی تنوین دغه ډیر د وړکتوالی او کمولو د پاره ده ای بسورتن قصیرتن په وړو کی صورت باندې راتګو کوي وړو کې صورت جوړ کوي خود دې پیغمبر مقابله کوي تکړه شي الله اعلان کافر او تورک او سره د دین چې یو نقطه واوري په عربو کې د شاعرانو صحبان الویلی په نامه باندې او شاعر چې داغه متعلق مشهور ده چې هغه بکله خبري کولی کافر بویل چې دا خبري کوي نو دا خبري بے ځای کوي ما کچرته کتاب پن قلم صحیح نوي خپل رک پکانی اوش کوي وینه باندې په خاور باندې په پاڼه باندې د خبري ولي کې خو ځای کوي ما دومره غټ کافر خو په کافرو کې دومره عظیم شاعر یو بل شاعر ترشه او پاغي کې لبید په نامه باندې داغه متعلق مشهور ده چې هغه د 15 کلنۍ د بلوغ نه بعد تر مرګ وخت پورې په جون کې تکراری خبره نه وکړي یو خبره دو ځلې نه وکړي دومره غټ شاعر لیکن الله د نبی کریم علیہ السلام په خلبان اعلان کوي دی خلق تا اے کافر راجم شي صحبان امراولی لبید امراولی لیکن زما د آقا علیہ السلام حبیب زما د دی پیغمبر چې ما کتاب ور کړي د دی په مثل کتاب جوړ کړي یا یو صورت جوړ کړي کله چې دغه صورت نازل شو نو یو معنا حضرت عبد الله ابن عباس سے دغه ذکر کړي دا چې رسول الله مبارک باندې د دې صورت وحی وشو رسول پاک علیہ السلام یو صحابي راغواړي او صحابي ته وایي چې دا اولیکا او دا وی سو د مکی معظمه د بیت الله شریف په دروازه کې زوړن کا هغه صحابي په کاغذ باندې اولیکلو او راي وړلو د بیت الله شریف په دروازه کې زوړن کافر خوشاله دي مشرکان يهوديان اغي خوشاله دي چې نن به زمونږه بابا لبید راضي زمونږه مشر صحبان برازي او دغه پیغمبر په مقابله کې به شعرونه لیکي د دې پیغمبر مقابله کې بس اشعار لیکي خلق راجم دي غاټ جمع غفیر جمع شو پدې کې لبید را روان دي کافر خوشاله دي چغه وي چې دا پیغمبر چې د کتاب مقابله کې به زمونږ بابا شیر لیکي لبید چې کله راورسید بس هغه دی خلکو ته ویل څه خبره ده ويره دی پیغمبر علی السلام یو وړو کې صورت راوړې دی او په کاغذ لیکل دی نو تراشه دا وګوره د دې مقابله کې څه شیر جوړ لبید چې کله راغې خلک خوشاله دي چې یره دا به د دې پیغمبر په مقابله کې یو شیر لیکي لبید وایي ایتونی بقرطاس ما ته کاغذ او قلم
قلم راوړي کله چې ورتا قلم او سیاي او کاغذ راوړلو نو نبی دې لیکي انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر کافر خوشاله دی ګوري د لبید لاستا لبید لیکي والله ما هذا كلام البشر زما دی د خدای په ذات باندې قسم وي چې دا پیغمبر کم آیت را لګلې ده او کم آیت په کاغذ باندې لیکلې ده والله ما هذا كلام البشر زما دی د خدای په ذات قسم وي چې دا د بنده کلام نه ده د بنده کتاب نه ده دا پیغمبر چې سوای حقیقت وای رشا وای دا د الله حقیقت کی کتاب و کلام دے ہم دے نو انا اعطیناک الکوثر یومنا دادا کپدی کې د نوزم غنټې بتیری شي خدا موضوع نه ختمیږي معرض کو حضرت شیخ په فرمایل چې په دغه صورت کې درې خبرې دي یو انعام مصطفی یو انجام دشمنان مصطفی یو پروګرام مصطفی انعام مصطفی داده چې انا اعطیناک الکوثر الله د رسول پاک انعام بیان کړي الله فرمای ما تا ته عطا د حوض کوثر یاد نهر کوثر یاد خیر کثیر کړي دا بیا پدویم کې پروګرام مصطفی فصل لربک وانحر دا د رسول الله مبارک پروګرام چاغي مبارک وبسک ول خالص الله درزا ذکر الله رب العزت قران کریم کې ورتوي قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين اے محبوبا دی خلقو ته اعلان کا دی خلقو ته اوایا چې زما مرگ زما جن زما زندگی زما خدمات لله رب العالمین دا صرف خالص الله د رضا د پاره دی بیا دا پروګرام مصطفی دی او دریم دا چې انجام دشمنان مصطفی کافر دا ویلیو چې مونږ د دې پیغمبر زوی وفات شه دین به ختم شي الله وای دا سنشي کیده دغه پیغمبر ان شانئک هو الابتر اے ابو جهل عتبہ شیبا دا نور لعینان تاسو کدا وای چې د دې پیغمبر دین په مخ کې نزي دا شان په قیامت پوری او په آخرت کې بلند شان الله وای زب ورکم خوستا سنو مو نشان په دنیا نه ختم کم نن کافر تلاړ شي اغه ته وایي چې یرا تاسو د ابو جهل بچی اغه ته انکار کوي چې مونږ د ابو جهل بچی نه تاسو د عتبہ بچی نه تاسو د کم بچی نه لیکن رسول الله مبارک ته الله سمره بچی ور کړی دي الہ العالمین سمره د دین پتنګان خادمان وارثان ور کړی نو دا د ان اعطیناک الکوثر مختصره ترجمه او اجمالا د هغه تفصیل مستاسو په وړاندې عرض ک الہ العالمین دی په خپل دربار کې قبول او منظور کی او معزز سامعین او باچا سے مبارک بم مفصل بیان کی زئی بنا کم ملګری چې ولاړ یې لکې نه به چا شاته خلکو تم خکاریږي وما علی الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین